وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. د الله رب العزت په توفیق او دغه په رحم او کرم سره ابتدا د دې کال د تفسیر د دورې هغه کوو. 2023 کال د میلادي او هجري 1440 او دا د الله رب العزت په نعمتونو کې یو اوچت نعمت دی چې کله د یو بنده د یو کمزوري بنده تعلق جوړ کړي د الله د کتاب سره یا د خپل کتاب سره. د الله رب العزت د کتاب د دې لوستل، په دې ځان پوه کول، د دې ترجمه، د دې تفسیر، په دې باندې عمل، دغه شک نشتی چې دا په اعمالو کې اوچت عمل دی، ځکه چې تعلق یې د الله د کلام سره دی. او څنګه چې د الله رب العزت کلام دی، څنګه چې الله رب العزت د الله رب العزت شان دی د مخلوق په مقابله کې، چې کم ځای کې خالق او کم ځای کې مخلوق، کم ځای کې الله او کم ځای کې د هغه بندگان، نو دغه شان او مقام د الله د کلام دی د مخلوق د کلام او د خبرو په مقابله کې. او بدی چې څومره شکر ادا کوو هغه کم دی، او چې څومره حمدونه د الله وایو نو هغه کم دی، ځکه چې بعض مصروفه دي په خپلې دنیا کې، او سرو زرو والا سرو پسې منډې وي، سپینو زرو والا سپینو پسې منډې وي، ریال او ډالر او روپۍ والا دغې ته یې کار ویلی دی، او فحاشۍ والا په فحاشۍ کې لګیا دي، څوک فیسبوکونو او ټیک ټاکونو نه دمه کېږي، او څوک په غیبتونو او په ناروا مجالسو کې د شرکت نه دمه کېږي او د خبرو نه، او څوک اسې پالتو بانې کول چې د دین باندې عمل ونه کړي، څوک په دغې کې لګیا دي. او د فتنو په دې دور کې دومره فتنې دي چې د فتنو چپي دي، د یو ځای نه به د بل ځای ته وړي، د بل ځای نه به د بل ځای ته وړي. فتنې د شبهاتو، یعنې خلک لګیا دي کوشش کوي چې د مؤمنانو عقیده، د مسلمانانو عقیده خراب شي. فتنه د شهواتو، زنا طرف ته دعوت، د فحاشۍ طرف ته دعوت، د نشو تماشو طرف ته دعوت، دا ښه په زور او شور کې روان دي. او په داسې وخت کې الله رب العزت یو چاله توفیق ورکړي چې هغه د هغه د کلام سره څه وخت تیر کړي، نو دا د الله احسان دی په دې بنده باندې، دا زموږ څه احسان نه دی په الله باندې، دا د الله احسان وګڼه که تاله توفیق درکو. او تیر شوي کال موږ سره ملګري وو په دې تفسیر کې، په هغو کې بعض نن نشتي، بعض پکې د خاورو لاندې پراته دي، بعض چې د نورو ځایونو ته تللي دي او هغه موقعو ته نه برابرېږي. نو تعالی الله موقع درکړه، ژوند یې دله درکړو، فارغه وخت یې درکړی دی، روغ صحت یې درکړی دی، دا غنیمت وګڼه. مخکې د دې نه چې داسې وخت د باندې راشي چې بیا ته ارمانونه وکړي چې یاره زه کېناستی او د الله د کتاب، د الله د کلام یو خبره مې چېرته واورېدې. او معمولی مه ګڼئ د الله د کلام سره تعلق، او په دې مجلس کې ناسته دا وړه خبره نه ده، دا غټه خبره ده.
په دې مجلس کې دا موږ چې پکې ناست یو او د الله رب العزت په توفیق سره او باذن الله او که الله ژوند راکړو طاقت راکړو د 2 میاشتې ناسته تقریبا د الله د کلام سره دا سبب د دنیا د کامیابی او د آخرت د کامیابی دی. یعنی بعضو ته چې دا وایي چې د آخرت کامیابي نو چې ایمانونه یې کمزوري دوی ته د آخرت ته کامیابي غټه نه ښکاري او د آخرت لا لرې ده. حالانکې مؤمن چې دیندار یې هغه د دنیا د کامیابۍ دومره سوچ نه کوي څومره چې د آخرت کوي، ځکه چې هغه د همیشه ژوند دی. خو که زه صرف تاسو ته دا وایم چې د آخرت کامیابي به کېره دا هم کافي ده، خو نه، په دې کې کامیابي د دنیا او د آخرت ده. سبب د عزت د دنیا او د آخرت، سبب د برکت په دنیا او په آخرت کې، عزتونه، برکتونه، رحمتونه د الله د هر څه دلته راورېږي. چې کله یو سړی ناست د الله رب العزت کلام یې زده کوي او بیا جنت ته ننوځي او بیا د قیامت په ورځ د قرآن ستا دپاره د الله سره باس کوي، خبرې کوي او سپارش کوي چې یا الله دې وبخه، یا الله دې ناسو زما د زده کولو دپاره د دومره وخت تېر کړی، دومره تکلیف تېر کړی، دومره مال لګولی، دومره بدن لګولی، او الله یو سړی وبخي نو د هغې نه علاوه زموږ څه پکار دي؟ نو دا معمولي خبره مه ګڼئ. د الله د کتاب سره تعلق، هغه کتاب الله وی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله وی که دا کتاب ما چرته په غر باندې نازل کړی، دا غر به ریزه ریزه شوی، زره زره شوی به وي. د دومره زورور کتاب سره تعلق دا معمولي مه ګڼه. هغه کتاب چې د هغې مبارک الله وی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. الله وی دا وحی، دا کتاب او سنت قرآن او حدیث دا ما را لګلي دي، ما در کوز کړي دي او زه به حفاظت کوم. چې الله د یو کتاب د حفاظت ذمواري والی، د دې سره تعلق معمولي مه ګڼه. او زه به درته یو حدیث ووایم او زړه به دې خوشحاله شي که چېرته ته په دغه خلکو کې. امام طبراني رحمه الله راوړی دی، شیخ الباني ورته صحیح ویلي دي. هغه حدیث کې دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا قرآن، د قرآن مثال دی یو پړی دی، د یو رسی دی، طرفه بید الله و طرفه بیدیکم. د دې پړی یو سر د الله په لاس کې دی او بل تاسو سره دی. فتمسکوا به، دا پړی مضبوط راونیسئ. فانکم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده ابدا. که دا پړی تاسو مضبوط نیولی و نو کیدی نشي چې تاسو ګمراه شئ یا تاسو هلاک شئ. ځکه چې دا کیدی نشي چې د یو رسی د یو پړي سر دی د الله په لاس کې او یو دی د بنده په لاس کې او دا بنده دی بیا هم ګمراه شي. دا د منلو خبره؟ دا نه منلو خبره ده. دا پړی دی او دا قرآن مثال یو رسی دی برې نه راغلی، او کله چې هم د برې نه یو پړی راشي که نه برې نه یو رسی راشي راکوزي شي کته او تا هغه ونیسي او بیا یې پرېږدي، څه کېږي؟ راغورځېږي کته، او کېدای شي د ملا تیر دې مات شي، او کېدای شي دا ژوند پکې موبیلي او د هر څه دې ختم شي. دغه شان چې چا قرآن مضبوط رانیولی، رب العالمین دغه انسان د ګمراهۍ نه بچ کړی دی. او رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي په صحیح مسلم کې دی الا وانی تارکم فیکم ثقلین. زه په تاسو کې دوه درنې خبرې پرېږدمه، خپل ځان پسې شاته. یو پکې ذکر کړی احدهما کتاب الله، په هغه دواړو کې یو د الله کتاب دی، هو حبل الله، دا رسی د الله ده. ومن اتبعه كان على الهدى، او چا چې دې قرآن تابعداري وکړه هغه په هدایت باندې. ومن ترکه، او چا چې دا قرآن پرېښودو كان على ضلاله، دی په ګمراهۍ کې دی. او رسول صلی الله علیه وسلم په خطبه کې دا خبره کوله، تاسو بار بار اورئ د خطیبانو نه. په صحیح مسلم کې دا روایت دی چې خطبه به کله شروع کړه او حمد او ثنا به وي، بیا به وي اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
په خبرو کې غوره خبرې هغه د الله د کتاب دی. نو د دې سره تعلق دا معمولي مه ګڼه. ورې که ته یې چېرې زه رالم او تفسیر درس کې کېناستم او بس لږ ساعت و خبره ختمه شوه، نه، دا خو هغه کتاب دی چې مؤمنان د دې سره په وخت تېرولو باندې مړیږي نه. او د افسوس خبره دا ده، او تاسو به زمانه ښیي انشاءالله په دې باب کې. زه به د خپله کمزورتیا بیان کړم، داسې نه څوک خفه شي چې ما ته دې کمزوری ووي، خو زه دا محسوسومه چې د کله نه چې دا موبایل او دا انټرنیټ او د دنیا پراخه شوي ده، نو قرآن سره تعلق هغه کم شوی دی. قرآن مراجعه روزانه چې یو چا قرآن یاد کړی هغه کوي، هغه کمزوري شي. د قرآن تلاوتونه، د قرآن په مجالسو کې ګډون او شرکت، دا کمزوری شوی دی نن سبا. دا خبره زه محسوسوم د خپل ځان په باره کې چې زه په دې کې کمزوری یم. هغه شان تعلق نشتی څنګه چې په کار دی او هر وخت په کار دی. او ځکه زما یو استاذ و د مصر ماته قرآن وی د قرائت، نو ماته وی اسحاق دا خبره یاده که د قرآن نه ملګری جوړ که. دا په دې کار نه کېږي چې ته په ورځ کې ګنټه قرآن راوړې او بیا دلته راشي ماته اورې د قرائتو دپاره، نه، دا همیشه خپل ملګری که. ته په لاره روانې وایه، ته ګاډي کې ناستې وایه، ته کور کې ناستې وایه، هله به د قرآن باندې ته پوه شي او هله به د ستا په ذهن کې او په دماغو کې کښېني. قرآن سره داسې ژوند تېرول غواړي چې سحر ماښام د سړي ذهن دې سره او زه راته په دې قسم خورم او بیا پرې ته قسم خورم او بیا پرې قسم خورم. که تاسو دا خبره تجربه کړه او وکتو کنه او د دې قرآن سره صرف دومره ربط یو سړی وایي چې یاره دومره ډېر او دا خو زه نشم، صرف روزانه نیمه ګنټه ته تلاوت د قرآن کوه. که ستا په دې ژوند کې بدلون رانغی، زما د نوم بدل که او د ټولو خلکو مخکې راته ووایه دروغ دي ویلي او سم دروغ دي ویلي. نیمه ګنټه دا فیسبوک او ټیک ټاک باندې چې کم ټیم تېرې دا لږ راکم که، خفه نه شي. داسې نه زړه ته یې واچوي چې یاره چې فیسبوک کم که. خیر د فیسبوک لږ کم که، ټیک ټاک او دا د فحاشۍ او دا ویډیوګانې او دا سندرې او د دې نه به هم بچ شي، د دروغو نه به هم بچ شي او ته به ښه سړی یې. زه دا نه یم چې سړی لازم چې دا کارونه انټرنیټ ګوري دی به بد څه ګوري، خو ستا مخې له به راځي که ته یې غواړې او که ته یې نه غواړې. که نه زما دا خبره غلط دی؟ که ته یې غواړې او که ته نه غواړې دا ستا مخې له راځي. او بیا دا غټ ایمان غواړي. ما یو څو پیرې ملګرو ته دا خبره کړې ده چې دا ګوته په سکرین باندې داسې راښکوده، دا ګوره غټ ایمان غواړي. ګورې داسې وړې خبرې نه دي چې ستا مخې ته د زنانه تصویر راشي، ویډیو راشي، فلم سندر راشي او ته دا داسې بره کړې که نه، دا ګوره ایمان غواړي. که ته دا وایې چې زما ګوته خو خوځي، دا د زور خبره نه ده. ګوته خو نه دي چې زموږ ټول بدن خوځي، ګوته خوځول څه دي؟ دلته د ایمان زور په کار دی. دلته د مټو زور نه دی په کار، نه دی ګوته کې زور په کار دی. دلته زور د ایمان په کار دی چې ته دا داسې واړې او دا توفیق الله لږو خلکو له ورکوي. نو که تاسو د دغه ټیم لږ راکم کو او دا سحر ماښام چې موږ دا موبایل ګورو او دې ته ناست شو، د دې نه لږ وخت راکم که نیمه ګنټه روزانه د قرآن تلاوت کو. لازم نه چې نیمه ګنټه ته پرله پسې کې 10 منټه یو وخت کې، 15 منټه بل وخت کې، 15 منټه بل وخت کې، بیا 15 منټه بل وخت کې، 2 منټه بل وخت کې، ته نیمه ګنټه پوره کوه. که ستا په ژوند کې تبدیلي رانله بیا ماته ووایه. دا قرآن د دې تلاوت، د دې تفسیر، د دې ترجمه، دا تابعداري د الله د خبرې د ځکه چې الله قرآن کوي فقرؤوا ما تیسر من القرآن. قرآن لولئ او دا یو داسې تجارت دی که نه چې دې کې تاوان نشتی. یعنې موږ چې کله دنیوي تجارت ته سوچ وکړو نو یا ګټه ده یا تاوان دی. خو دا چې کوم تجارت ته ښیمه د قرآن تلاوت، تفسیر، ترجمه، دې کې ناست تر دې بیانول، په دې عمل په دې کې ضرب برابر تاوان نشتی. او الله په قرآن کې وایي إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
کم خلق چې د الله کتاب لولي وګوته کېدي او د منځه پابندي کوي او مال لګوي په پټ او په ښکاره يرجون تجارة لن تبور دوی د داسې تجارت دپاره لګیا دي چې پای کې تاوان نشته دې کې ذره برابر تاوان ستا نشته ته دلته ناست یې موږ سره که نه لکه بوزه کې ګینټه سره پاسه ګینټه ستا څه خیال ته به دې ځینې وځي او ته به تاواني وځي دومره ګټې دي زه به تا بیان کړم یا نن یا سبا چې په دې مجالسو کې ته څه ترلاسه کولی شي دلته چې ته کښېنې ته کومه ګټه وړې د دنیا یا د آخرت دا به ته بیان کړو خو ته چېرته هم تاواني کېږي نه دا هغه قرآن دی هغه کتاب دی چې دې کې هدایت دی او دا د هدایت سرچینه ده او موږ کې هر سړی غواړي چې ما ته څه میلاو شي هدایت خو دا نشي کېدی چې هدایت تا ته په یو ځای کې میلاو شي د قرآن او د حدیث نه علاوه به بل څه کې نه دا کېدی نشي قرآن او حدیث او د دې په خوا او شا کې چې څه دي دلته به تا ته هدایت میلاویږي بل ځای کې هدایت نه میلاویږي الله وی إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم الله وی دا قرآن دا هدایت نیغی لاری طرف تا تا به نیغی لاری ترسی کېدی نشي چې ته په قرآن عمل کې او ځان پې پوه کې او ته دې په کږه لار روانې او را به شي انشاءالله تفسیر کې دا فایدې به تاسو واورئ په تفسیر کې که چېرته کېناستئ یعنی سوره فاتحه چې موږ وایو په هر منځ کې نو موږ وایو اهدنا الصراط المستقیم یا الله موږ ته وښایه لاره نیغه دا ته هر منځ کې دا سوال کې ها تا دا سوال د الله نه وکړو او بیا صورت ختم شو او بیا بل صورت شروع شو سورة البقره الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين سورة فاتحة كتاب الله نه هدايت وغوښتو دلته الله ته ته وی هدایت هم په دې کتاب کې دا کوم چې ته لولې خبره ته دومره اوږده نه کړه چې په تا ګډه وډه شي دلته یې هدایت وغوښتو او په دې ځای کې ته وی هدایت په دې کتاب کې دی فيه هدى هم په دې کتاب کې هدایت د دې سره تعلق دا د هدایت ذریعه ده دا هغه کتاب دی چې د دې په اورېدو سره د مؤمنانو زړونه په یره کې شي د الله نه او ایمانونه یې ډېر شي الله وی دا د مؤمنانو شان دی ګوره إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا مؤمنان چې کله د دوی په مخ کې د الله د کتاب تلاوت او بیان کېږي د دوی ایمانونه ډېرېږي په دې مجالسو کې ایمان ډېرېږي ایمان به دې ډېر شي د زنګ چې کوم په زړه ولګي که نه او دا توروالی په زړه باندې راشي د دې د صفا کولو او د دې زنګ د ختمولو لار هغه دا ده چې ته د قرآن په مجالسو کې شرکت وکړي الله وی الله نزل احسن الحديث الله خسته خبر رالیږلی دي کتابا متشابها مثاني داسې کتاب دی چې په پوخوالي کې مضبوطوالي کې ټول یو شان دی بار بار ویلی کېږي الله څه وایي دې دپاره مې د آیت وي تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم کم خلق چې د الله نه یېرېږي یعنی کم خلق چې د الله نه یېرېږي د هغوی خبره ده یخشون ربهم کم خلق چې د الله نه یېرېږي دوی چې کله د الله دا کتاب واوري د دوی په جسم باندې غونې زیږ شي او په بدن او سرمن باندې چې کوم ویښته دي دا ودرېږي ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله او بیا د زړونه او د سرمنې بیا نرمي شي د الله په یاد سره یعنی معنی دا ده چې کوم ځای کې د عذاب تذکیره راشي د جهنم د الله د عظمت دوی ویریږي او چې کوم ځای کې د رحمت باس راشي د جنت د الله د مهربانۍ او د شفقت د زړه بیا نرم شي د دې کتاب سره تعلق دی نو او د ستاسو خپله مرضي ده
کاغه تعلق ساتي او که نه ساتي، ځکه چې زمونږ کار هغه بیانول دي. من وما علینا الا البلاغ، صرف خبره واضح کول. یو سړی پې عمل کوي نه کوي دا د دې سړي کار دی. ولې عمل وکړو ولې نه کړو دا د عرش والا رب کار دی چې هغه دې تپوس وکړي. خو که د دې کتاب سره تعلق وساتو عزت خو موږ ټول غواړو که نه؟ څوک پکې ذلت غواړي څوک نه غواړي. هر سړی وایي چې زه عزتمن وی دنیا کې او په آخرت کې. اوس ما په دې منځ کې هغه ایتونه تلاوت کړو، په هغې کې الله رب العزت دا خبره کړې ده وَإِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ. الله وایي دا ډېر عزتمن کتاب دی. د دې عزتمن کتاب سره چې تعلق ته به عزتمنې. او زه به ته یو خبره ذکر کړم ډېره فایدهمنه چې د دې کتاب سره د چا هم تعلق یې هغه عزتمن شوی دی. لکه ګوره د قرآن الله را لېږلی دی په واسطه د جبریل علیه السلام. نو ملایکو کې ګوره ملک کم یو دی؟ جبریل علیه السلام. را لېږلی په چا دی؟ په رسول صلی الله علیه وسلم. دی په انبیاو کې د ټولو نه غوره نبي او رسول دی. په کومه میاشت کې را لېږلی؟ رمضان. دا په میاشتو کې ټول نه غوره میاشت. او د رمضان په میاشت کې بیا د لیلة القدر په شپه، دا په دې اخرنۍ شپو کې د ټولو نه غوره شپه ده. په کوم ځای کې را نازل کړی؟ په مکه کې او بیا په مدینه کې. دا په ځمکو کې غوره ځمکې هغه دی. نو چې ستا ورسره تعلق جوړ شو نو ته څه شوې؟ ته هم عزتمن شوې. چا چې هم د دې کتاب سره تعلق ساتلی رب العالمین عزتمن کړی دی. او حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دی اقرأوا القرآن، رسول صلی الله علیه وسلم قرآن ولولئ. دا صرف د رسول صلی الله علیه وسلم چې ګوره کوم ځای کې هم دا چې قرآن ولولئ، ګوره د هغه دا مطلب نه وي چې هسې صرف تش تلاوتونه یې کوه. ولولئ معنی ده چې ښکلی تلاوت یې وکړه، ځان پرې پوه کړه، عمل پرې وکړه. فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قیامت په ورځ به دا قرآن د خپل ملګري دپاره سفارش کوي. ومونږ کې هر سړی د قیامت په ورځ سفارش ته ضرورت لري. دا قرآن دله سفارش کوي. او حدیث کې دې سره راځي دا هم په صحیح مسلم کې دی چې د قیامت په ورځ به قرآن راوستی شي. و اهله او اهل د قرآن. اهل د قرآن څوک دي؟ چا چې لوستلی دی، چا چې پې عمل کړی، چا چې زده کړی، چا چې بیان کړی، دوی به هم راوستی شي. الذين كانوا يعملون به في الدنيا. دا وضاحت دغه حدیث کې دی. چا پې عمل کړی قرآن به هم راشي، دا خلک به هم راشي. تقدمه سورة البقرة وآل عمران. او د دې انسان نه مخکې یا د دې قرآن نه مخکې په اول سر کې سورة بقره وی او سورة آل عمران وی. دوی به مخې ته الله ته څه به وی؟ تحاجان عن صاحبهما. د خپل ملګري په باره کې به د الله سره خبره کوي. دا معمولي شرف او عزت دی چې د قیامت په ورځ رب العزت د قرآن دا سفارش ستا په باره کې ومني او تا جنت ته بوځي. نور ته د الله نه څه غواړي؟ او حدیث کې راځي مشهور حدیث ته عثمان بن عفان رضی الله عنه په صحیح بخاري کې دی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. په تاسو کې غوره انسان هغه دی چې قرآن یې زده کړی او بیا نورو ته ښیي. زده کړی او نورو ته ښیي. او په دې دوو کې یو شاه یا یې زده کوه یا یې نورو ته ښایه. یا یې زده کوه یا یې نورو ته ښایه. او نورو ته به هله وښیي چې کله یې زده کړي. ها په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی. بعض ملګري راشي دا ویې روي زه پکې یعنې په دې قرآن پوهېده ماته ګران دي او د قرآن دا لوستل ماته ګران دي. د دې به څه کېږي؟ نو واوره عایشه رضی الله عنها روایت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی الماهر الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به. کم سړی چې قرآن لولي او دی پکې ماهري، د مرتبه خو ډېره اوچته دی، دی پوهه دی، ډېر ماهر دی. مع السفرة الكرام البررة. د ده ځای د عزتمنو خاصو ملایکو سره دی، یعنی د ده مرتبه ډېره اوچته. اوس راځو هغه بل یو له کوم چې ماهر نه دی. د ماهر خو پته ولګېده.
او دا به هم ستاسو زړه کې شوق پیدا شوی چې زه به کې مهارت حاصل کړم ځکه چې دغه مرتبې ته سړی چې زه ورسېد یو سړی هله ماهر کېږي چې کله دی په دې اولنۍ پوړۍ وخېږي او هغه دا چې کله دی ماهر نه وي د مور د خېټې نه څوک ماهر نه راوځي په قرآن دا یاده کوي که تاسو چېرته یو عالم ته ګورئ که نه درس کوي بیان کوي یا په مانځه کې تلاوت کوي او ډېر مزېداري کوي نه دا سوچ مه کوه چې د مور په خېټه کې د هر څه زده کړي دي دی هم یو ورځ ستا په شان په قرآن نه پوهېدو یا په ماشوموالي کې یا په ځوانۍ کې او یا د هغې نه په بره خو یو ورځ پرې پوه شو والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه او یو سړی د قرآن لولي او ژبه پکې نښلي وهو عليه شاق او د قرآن یادول لوستل په دې باندې پوهېده دا درته ګران وي خیال مې دی که نه قرآن لولي او ژبه یې پکې نښلي او دا ژبه به قیامت پورې نښلي دا نښلي روانې شي سړي سره علم نه کوشش کوي روان شي په علم کې یا الله نو دله به څه ورکړي رسول الله وسلم وي له اجران دله الله دوه اجر ورکوي اجر د تکلیف ته تېرولو اجر د قرآن د تلاوت کولو دوه اجره یو دا چې دی قرآن لولي دا خو دې ته اجر میلاویږي د دویم اجر څه دی د ده د تکلیف دی د تکلیف برداشت کول د محنت کول د ټیم ورکول د ګورې ګران کار د احسان کار نه دی خو رب العزت سره ګورې چې کله د الله سره د تجارت شروع کړو که نه په دې کې خو ستا بلکل تاوان نشتی خو ستا به لږ څه او الله به درکوي ډېر څه اوس یو سړی د ژبې په قرآن کې خلي الله دله هم په دې اجر ورکوي دا زموږ دپاره زیری دی رسول صلی الله علیه وسلم وی د عمر بن خطاب حدیث ته په صحیح مسلم کې ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین رب العزت په دې کتاب سره ډېر قومونه اوچت کړي دي او ډېرې راچولي دي عزت اوچت کړي څه مطلب دی چا چې منلی عمل یې پرې کړی ځان یې پرې پوه کړی الله وله عزت ورکړی چا چې نه دی منلی ځان یې پرې نه دی پوه کړی شاته یې ګذار کړی رب العالمین دې ځمکې ته را رسولي دي ځمکې سره یې لیو کړي دي ذلیله کړي دي او زموږ دپاره خو لوی زیری دی یعنې زه درته دا خبره وکړم یو کال انتظار هغه دې ورځې ته من کوو او ډېر په شوق کې یو سړی وي چې درسونه خو الحمدلله روزانه روان یو دې ځای نه روان نورو ځایونو کې هم الحمدلله زما درسونه یي بیانونه یي ولې خاص دې ته انتظار هغه دا چې دلته یو تجارت ډېر غټ د الله سره روانېږي 2 میاشتې او بیا خصوصا د رمضان په میاشت کې زه به ته حدیث ویم په صحیح مسلم کې د عقبه بن عامر رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم راغی ونحن فی الصفه او موږ په صفه کې ناستو صفه کوم ځای کې دی مسجد نبوي کې دا د رسول صلی الله علیه وسلم شاګردان دي غریبانان دي د جومات په اخرنۍ برخه کې اوسېږي او هلته پراته دي ورسول صلی الله علیه وسلم راغی موږ ته ووایي چې ایکم یحب ان یغدو کل یوم الى بطحان او الى العقیق فیأتی منه بناقتین کوماوین فی غیر اثم ولا قطع رحم رسول صلی الله علیه وسلم وی په تاسو کې کم سړی دا خوښوي چې بطحان دغه مسجد نبوي سره نږدې ځای یا عقیق ته لاړ شي مدینې سره نږدې علاقه ده څوک دا غواړي چې تاسو کې هلته لاړ شي روزانه به ځي روزانه او روزانه به 2 قیمتي اوښان راولي او نه به ورته ګناه رسي نه به پکې خپلولي پرې کېږي یعنی سیره د ګناه پکې نشتي سوچه فایده ده فایده څه ده 2 قیمتي اوښان کوماوین 2 قیمتي اوښان ناقتین هغه تا ته میلاویږي او دوی ته دا خبره ولې وکړه دا غریبانان دي دا بله وجه ده دا غریبانان دي دوی ضرورت لري دنیا ته چې بغیر د دنیا نه هم ګزاره نه کېږي هغوی ته یا رسول الله نحب ذلک دا خو موږ ټول خوښوو دا څوک نه خوښوي اوښ په هغه وخت کې دا ډېر قیمتي شی دی نن سبا ډېر قیمتي دی
اسی چې ګډوډ وخالي هغه په څو ذریعه باندې چې د کار نه وي. په هغه وخت کې ډېر قیمتي بیه ده چې 2 اوښان خطه وبکې څه ورکوې ستا طرف نه څه لګي یعنې صرف دا تګ دی او بیا د اوښانو در راوستې دي پیسې نه لګي نور څه خو وخت به ورکوې. اوس دا هم نشي کېدی چې تا ته سړی ور وټکي چې 2 اوښان مې راوستي دي دومره خو پسې ته هم وکړه دې اوښانو پسې به لږ ووځه پسې لږ محنت وکړه. وی افلا یغدو احدکم الى المسجد فیعلم او یقرأ آیتین من کتاب الله. وی که تاسو کې یو سړی جومات ته لاړ شي د الله کور ته او سوچ کوئ نو تاسو کوم ځای کې ناستئ د الله په کور کې ناستئ. تاسو کې یو سړی ولاړ شي د الله کور ته زده کړي 2 آیتونه د الله د کتاب نه خیر له من ناقتین د 2 کتابونو د 2 آیتونو زده کول د 2 اوښانو نه غوره دي. و3 خیر له من 3 و4 خیر له من 4 ومن اعدادهن من الابل او 3 د 3 نه غوره او 4 د 4. ستاسو څه خیال دی چې دا قرآن د اخره پورې یو سړی ناست او دی په زرګاو آیتونه ولولي او دی په هغې ځان پوه کړي څومره اجر د ګټلی دی څومره اجر. حدیث کې راځي که تاسو ټولو ته معلوم دی سنن د امام ترمذي کې دی عبدالله بن مسعود رضی الله عنه من قرأ حرفا من کتاب الله چا چې د الله د کتاب نه یو ټکی ووي فله حسنه الله وله یو نیکي ورکوي والحسنة بعشر امثالها او یو نیکي 10 چنده کوي. لا اقول الف لام میم حرف زه دا نه یم چې الف لام میم یو حرف دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف. الف لام میم دا الف ځان له حرف دی میم ځان له ټکی دی لام ځان له ټکی دی نو څو نیکیانې شوې 10 نیکیانې تا ته صرف په الف لام میم کې میلاویږي او دا صرف تلاوت دی. نو چې تلاوت یې کې او په ځان پوه کې نو څومره نیکیانې به الله رب العزت تاسو له درکوي او بیا د آخرت هغه مزه. الله اکبر. امام ابو داود حدیث راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وی يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. قرآن وایا او برخیجه د جنت په دې مرتبو او درجو کې او داسې ښایسته وایا لکه څنګه چې د دنیا کې وي ستا اخرنی منزل په جنت کې هغه د اخرني آیت سره دی کوم چې به ته وي. یعنی معنی دا چې سړي ته څومره قرآن یادي دومره به په جنت کې مرتبې اوچتې او دا اوس تاسو مرضي ده چې تاسو څومره مرتبې جنت کې غواړئ نور هغه تاسو ښه پوهېږئ چې ګټه په څه کې ده او تاوان په څه کې دی. یو حدیث کې داسې راځي امام ابن ماجه رحمه الله راوړی دی یعنی قرآن زده کول په خپله دا خو ډېر غټ عمل دی خو چې صرف ته د قرآن روالي که نه او چاله یې ورکړي صرف د دې اجر ته ګوره. رسول صلی الله علیه وسلم ان مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته د مرګ نه بعد چې مؤمن ته کومې نیکیانې رسي دا موږ ټول غواړو چې موږ قبر کې پراته یو په موږ پسې نیکیانې را روانې دا هر مؤمن دا غواړي ځکه چې نور ته مړ شوې لاړې ستا بدن کار پرېښو اوس ته د ځان دپاره نیکیانې داسې نشي ګټلی چې ته عمل وکړې محنت وکړې ته اوس قبر کې پروت یې. دې حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم یو طریقه ښیي چې قبر کې به ته پروت یې او تا ته به نیکیانې در روانې هغه څه دي علما علمه ونشره. اولنی کار چې اجر یې د مرګ نه بعد هم تا پسې در روان دی چې یو سړی علم یې زده کړي او نورو ته یې وښایي. یو وولدا صالحا ترکه او چې نیک عمله بچی دې شاته پرېښودی او هغه درته دعاګانې کوي. ومصحفا ورثه مصحفا ورثه او قرآن شاته پرېښودی او چاله قرآن ورکړی مصحف د څو پورې چې دې کې تلاوت کېږي اجر به ده پسې روان. او مسجدا بناه او یې جومات جوړ کړی او بیتا لابن السبیل بناه او یې د مسافرو دپاره مسافرخانه جوړه کړي چې دې کې دمه کوي. او نهرا اجراه او یې چېرته یو وله ویستي او صدقة اخرجها من ماله او یې
د خپل مال نه صدقه ویستي په خپل ژوند کې د مرګ نه بعد د دې اعمالو ثواب په ده پسې رواني. د قرآن چې تاسو زده کوئ که نه فضیلت دا دی چې صرف دا مصحف ته هم پرېښو شاته د دې په تا پسې اجر در روان دی. پاتې راځئ چې ته یې زده کړې او بیا نورو ته وښیې بیا عمل وکړي. نو دا یو څو فضایل چې ما ذکر کړو په تادی کې مقصد د خبرې لازم هغه ده چې دومره فضایل دا خو ما یو څو ذکر کړو، ما ټول ذکر نه کړو ځکه چې هر یو لازم بیا وخت رانه ډېر زیات به لګي. د یو څو فضایل د قرآن او د حدیث نه ما تاسو ته بیان کړو، نتیجه دا راوته حاصل چې دومره اوچت کتاب دی نو د دې زده کول پکار دي که نه؟ زده کول یې پکار دي. څه وایي الله موږ ته او هسې سوچ وکړئ که دا بعض ملګري زما خواله راشي چېرته داسې عربۍ کې یو خط ورسره یو لیټر ورسره ما ته وایي دې څه مطلب دی، او څوک د انګلیش یو میسج په چا پسې ګرځوي چې دا څه ویلي دی، څوک د بلې ژبې څوک د بلې. دې معلومول غواړي چې په دې میسج کې څه دي، نو کله یو پسې ځي ترجمې له کله بل پسې ځي، او کله یو دکان پسې لاړ شي هغه بعضو دکانونو والا ترجمې کوي هغه د یو لیټر ته سل او یو نیم سل لیله والي هغه والا ترجمه وکړي، خو دی کوي دی غواړي ترجمه ځکه چې دی دغه څه ډېر قیمتي ګڼي څه چې په دې کتاب په دې لیټر کې او په دې پاڼه کې دي. دا ته اوس ته پته شته د قرآن دم د الله له طرف نه موږ ته راغلی دا هم رسالې میسیجونه دي. چېرته دا قرآن ته راغستی دی یو عالم خواله ورغلی چې شیخ صاحب مفتي صاحب مولوي صاحب ما پې پوه کړه زما د رب ما ته څه وایي، په دې کې زه مال هم لګوم بدن هم لګوم وخت هم لګوم، خو صرف ما په دې پوه کړه چې الله ما ته څه وایي. دا ګوره د سوچ خبره ده. یو میسیج کمزوره غونته کې هغه موږ داسې وګرځوو په دې موبایل کې او په یو ځای یاره د دې به څه مطلب وي چې دا به ګوره ما ته څه ویلي، خو لازم وله حل را پیدا کوو. د دې قرآن د پاره هم څه لار راوباسه چې په دې خو پوه شي که نه، او دا نه پوه په دې ته نه شي پوهېدی ته به د کور په ګوټ کې ناست او ډډه به دې لګولي ونه، ته به محنت کې د علم په مجالسو کې شرکت هلته تله د هغې اورېده هله به ته په قرآن باندې پوه شي. او قرآن ګوره صرف ترجمه نه ده، ګوره دا خبره یاده کړئ لفظي ترجمه چې چا کړې ده ګوره په قرآن نه پوهېږي. او را به شي انشاءالله تفسیر په درسونو کې زه به درته بعض ځایونه کوم چې دا مې راته ترجمه وکړه اوس تاسو به ما پوه کړئ دې څه مطلب دی، نه شي پې پوه کولی. ما صرف په ترجمه کار نه کي، بعض وایي ما خو جي ترجمه کړې ده کړې دې ده بیا به هم نه یې پوه. لازم یو استاذ یو عالم سره به کښېنې ترجمه یې درته وکړه اوس په دې ترجمه دې هم پوه کړي چې دې څه مطلب دی، هغې ته تفسیر وایي. بغیر دې نه څوک په قرآن نه پوهېږي. او که ته ځان سره تفسیر کړې دی په کور کې صحیح دی څه حده پورې به پې ته پوه شي، څه حده پورې، خو ته مکمل پې نه شي پوهېدی. په ډېرو ځایونو کې به ستا زړه ته سوالونه راځي چې ولې دا خبره دلته وکړه، ولې داسې نه کوله، ولې دا مسله، ولې داسې. کیدای شي په یو ټکي پوه نه شي، کیدای شي د مفسر په ژبه نه پوهېږي. حال یې دا دی چې ته به د یو عالم خوا کې کښېنې د هغه سره به په مجالسو کې شرکت کې هله به ته د الله په کلام باندې پوره پوه شي. چې نن سبا به کې بس دا وایي ما ځان له تفسیر په موبایل کې ډاونلوډ کړی، په موبایل کې چې ډاونلوډ کېدو باندې سړی په تفسیر پوهېدی نو دا دومره کلونه چې د علماو سره تېر کړي دي په مدرسو په جامعاتو کې دا غریبانو خاصې به ځان سره کړی، او ته دې په یو اپلیکیشن او په یو ایپ باندې ته د هغه نه تکړه شوې. قرآن عظیم کتاب دی. د علماو ګوره ملاګانې ټیټې شوي دي، ویښتې سپین شوي دي او په دې قرآن پوره نه دي پوه شوي. یعنې د یو عالم اتیا کاله لس کم سل کاله عمر دی او دی وایي زه په قرآن باندې پوره نه یم پوه. ته داسې په معمولي ترجمه باندې ته په قرآن پوه شوې، په المارۍ کې درسره تفسیر پروت دی ته په قرآن پوه شوې؟ نه، المارۍ کې به تفسیر هم ساتي اورې به هم او د استاد سره به کښېنم او محنت او کوشش. د ټول نه ګټه خبره هغه څه ده؟ محنت او کوشش. بعض ملګري په دې اوله کې ګرم وي، ډېر زیات ګرم وي او بیا وروسته پته یې نه لګي. ما ته نن
ملګري خبرو کړه کم ملګري سره چې دا هغه نمبر یې نشر شوی دی او هغه سره رابطه کېږي کم ملګري چې د بهر نه دوره کې داخله اخیستل غواړي او د اوري او په دې ځان پوه کول غواړي نو څه تقریبا 2.5 کسانو د هغه سره د پرون ماسخوتن نه د دې وخته پورې خو نه خو مازدیګره پورې نوم لیکلی 2.5 کسان له سبا پورې وخت شتي زم چې دا جذبه چې کوم اوله کېده دا د اخره پورې زموږ سره وي او چې ورځ تر ورځې جذبه ډېرېږي کمیږي نه او ځکه یو فقیه تېر شوی دی مشهور ابو احمد نصر ابن احمد العیاضي السمرقندي مشهور فقیه تېر شوی د هغه یو ناشنا قول دی درته وایم او په دې زړه یې ولیکه وی لا ينال هذا العلم الا من عطل دکانه وخرب بستانه دا علم نشي حاصلولی مګر هغه سړی چې خپل دکان یې نه بند کړی او خپل باغ یې نه خراب کړی پوه شو که چې خپل دکان یې نه بند کړی او باغ او پټۍ پسې نه خراب کړی دې څه مطلب دی یعنې دکان او پټۍ خراب کړه د دې خبرې څه مطلب دی یعنې لازم به دنیا له څه نه څه نقصان هغه ورکړي لازم به دنیا ته څه نه څه نقصان رسي هله سړي ته علم چې دی هغه میلاو شي داسې خو علم نه میلاویږي چې زه به د سره کوشش نه کوم ما ته علم میلاو شي یعنی امام مالک رحمه الله بارک راځي او دا خو ډېر زیات واقعیت تو خاص یو دوه ورځې ذکر کوم چې جذبه د ملګرو ډېری امام مالک رحمه الله بارک راځي او دا ابن القاسم رحمه الله دا خبره ذکر کړې ده وی هغه علم زده کو او ډېرې پیسې پکې ولګولې هغوی به ګورې په دې دین پیسې نه ګټلې په دې دین به یې لګولې لکه دین به یې دې دپاره نه استعمالوي چې زه پې دنیا وګټم بلکې دنیا به یې لګوله چې دین وګټي ځکه خو الله دومره اوچت مقام ورکو علم یې زده کو او ډېر مال یې پکې ولګو یو ورځ هېڅ ورسره هم نه او ضرورت و پیسو ته ځکه چې سفرونه د علم به یې کول د علماو خوا دا خو هسې نه کېږي په هغه وخت کې سفر به ډېر لوی خرچه وه نو یې داسې چلې وکړو چې د کور دا چت یې وسپړدو د لرګو چتونه به وکړو فباع خشبه نو د هغې نه یو څو لرګي خرڅ کړو د کور چت یې وسپړدو د هغې نه یو څو لرګي خرڅ کړو ما پسې یو کس راشي وایي زه خو جي ګنټه دوه داسې به تفسیر ته نو څه وکړم ګنټه دوه څه تا څه کړي د الله دپاره چې له دا یاده چې ګنټه دوه علم خلک داسې زده کوي او امام یحیی بن سعید القطان رحمه الله مشهور محدث امام دی هغه وایي زه چې علم به ما یې زده کوو که نه نو د سحر د منځه نه مخکې به زه د کور نه ووتم او بیا به ماسخوتن منځه نه بعد به کور ته راتلم سحر منځه نه مخکې به ووتم سحر ماسخوتن منځه نه بعد به راتلم لکه دنیا والا چې کوم ترتیب کوي یاد دی ته که دا ترتیب د ده د څه سره و د ده د دین سره و او یو عالم تیر شوی دی محمد ابن حبیب رحمه الله هغه د یو لوی محدث باره کې خبره کې فقیه دی ابو اسحاق ابراهیم ابن علي هسې دا ډېر عجیبه واقعه ده هغه وی کله چې به هغه د حدیثونو درس کو که نه د حدیثو درس به د ابو اسحاق کو نو دی به د جومات په چت باندې ناست په دنګ ځای باندې به ناست او ده ته به دا خلک دومره ډېر را جمع شوي وو چې د لارې کوڅې به ډکې وي نو بیا ما داسې چل وکړو ګڼه به ډېره وه نو زه به سهار وختي پاڅېدم یو ورځ سهار وختي پاڅېدم کم وخت کې د پېشمني په دې وخت کې او خپل کتاب او کاغذ او قلم ورسې مې راواغوستو منډې مې کړې چې زه په دې جومات کې ځان له په اوله کې ځای نیسم او که نه ځکه چې لا توکه توره تیاره ده خلک له اوده پراته دي وی چې زه کله ورغلمه نو د ناستې ځای نه و بیا څه وی بیا مې شمارلی سي ورځ مې شروع کړو چې وی شمارم یا هغه داسې وي چې ما ته ویلی شوي داسې و د خلکو دا ځای شمارلی شوی دی چې دلته دومره کسان ناست دلته دومره نو 10,000 کسان به هغه ته به درس کې ناست 10,000
او په دې 10,000 کې دی وایي زه سهار په پېشمني ټیم کې تلم، ما ته په جومات کې ځای نه میلاوېده. سړی هله علم مرتبې ته رسي چې سنه څه ولګوي. او ځکه محمد بن قدامه رحمه الله وایي د امام ابو یوسف په باره کې، امام ابو یوسف د امام ابو حنیفه رحمه الله مشر شاګرد دی. وی زما زوی مړ شوی و، د ابو یوسف صاحب وی ما ته ابن لی، زما زوی مړ شوی نو ما سره دومره وخت نه و چې زه تللی او دی مې لامبولی وی او دله مې کفن ورکړی نو خپل ګاونډي ته مې وویل چې ته به دا کار وکړې، ځکه چې یېرېدم داسې نه چې د امام صاحب امام ابو حنیفه یادوي داسې نه هغه یو مسله یاده کړي او زما نه پاتې شي او ټول عمر به پښیمانه یم. نو د هغه زوی کفن دفن یې چا ته حواله کړو؟ هغه یې ګاونډیانو ته حواله کړو. د څه دپاره؟ داسې نه چې یو مسله رانه پاتې شي او سبا له بیا ټول عمر به بیا دا حسرتونه کوم چې یاره چې ګورې هغه به په دغه ورځ کومه مسله وي چې کومه مسله به یې بیان کړي. داسې د علم شوق. او ځکه دا درته د فایدې دپاره ذکر کړم، امام ابن القیم رحمه الله مقارنه کړې د علم او د مال په منځ کې. لکه ډېر خلک کوشش کوي د مال د ګټلو، لږ خلک کوشش کوي د علم د ګټلو. هغه مقارنه کړې ده چې د علم غوره دی او که د مال غوره دی. یو څو نقاط یې ذکر کړي، زه یې ذکر کوم. دا د ملګرو د پوهې دپاره او داسې مې افتتاحي درس دی او دې کې داسې قسمه خبرې پکار وي چې د هغې سره د ملګرو جذبه هغه زیاته شي. اول هغه دا وایي، یاد یې که ګوره، وی علم میراث د انبیاو دی او مال میراث د باچایانو او د مالدارانو دی. حیرم دی که نه؟ علم میراث د انبیاو دی او مال میراث د باچایانو او د مالدارانو دی. یوه. دویم، علم د خپل ملګري چوکیداري کوي او مال والا د مال چوکیداري کوي. علم د خپل ملګري چوکیداري کوي. دې څه مطلب دی؟ څوک مبو کی بارک الله فیک. علم ته د الله د نافرمانۍ نه بندوي نو ستا څه وکوي کوي او د مال سره به څه کوي؟ سوړې به ګوري چې دا اوس به کوم ځای ورننه باسم. او بې یوازې خو دا نه دي چې یخوده دي، بیا دا سوچ او ټینشن او څو وي او څو لاړې او څو رالې او دا به څه کېږي او دا به دا کي. نو دی چوکیدار دی که دا مال چوکیدار دی؟ دی چوکیدار دی. دویمه. دریم، هغه وایي امام صاحب امام ابن القیم رحمه الله وی علم په لګولو سره ډېرېږي او مال په لګولو سره کمیږي سوای د صدقې نه. علم چې څومره لګې کمیږي نه، ګوره ډېرېږي. یعنی یو عالم چې کله درس کوي بیان کوي د ده علم دې سره ډېرېږي کمیږي نه. د هغه عالم علم کمیږي چې نه یې بیانوي. لکه اوس داسې ډېر ملګري موږ پېژنو او ډېر علما چې هغه فارغه شوي دي او بس بیا دنیا ته یې کار ویلی دی، هغه څه چې زده کړي وو هغه ته یې میر شو. ولې؟ ویې نه لګو، علم یې ونه لګو. علم چې لګې دا به هله ډېرېږي، چې دې ونه لګو کېدای شي دغه ته نه هم لاړ شي، دا کوم چې ریزان سره په خزانه کې یخه دی او مال د لګولو سره کمیږي سوای د څه نه؟ سوای د صدقاتو نه. څو فرقه شو؟ درې. څلورم فرق، علم تا سره قبر ته دننه ننوځي او مال قبر پورې تا سره ځي او بیا نه راځي، الا ما کان من صدقة جاریه. که صدقه جاریه دي کړي هغه مال دغه فایده مند دی، دا سره قبر پورې ځي، قبر ته ځي. مالدار سړی چې تاسو وینئ او جنازې او دا خلک ورسره روان او دا غټ ها هوی، دا کوم ځای پورې؟ قبره پورې. بس بیا دا ګاډي او سیکورټي او دا مال او خپلوان او ټول هر سره واپس. علم تا سره قبر کې پاتې کېږي. دې قرآن چې تاسو ځان پوه کړئ تا سره قبر کې پاتې کېږي. څو فرقه شو؟ څلور. پنځم، وی مال بی دین او دیندار دواړو ته میلاویدی شي. مال بی دین او دیندار دواړو ته میلاویدی شي، بلکې مسلمان او کافر ته میلاوي. هر چې علم نافع دی د قرآن او حدیث دا صرف سوچه مؤمن ته میلاویږي. یعنی کافرانو سره
مال زم چې د مسلمانانو نه به د هغوی سره ډېر او دی ورسره ډېر. نو که یو سړی په مال فخر کوي چې ما سره مال ډېر دی، نو زه ورته وایم چې دا خو د کافرانو سره هم دی، خو د کافر سره علم شته د قرآن او حدیث، یا د بېدینه سره علم شته د قرآن او د حدیث نشته، او د بېدینه سره کیدی شي مالی او د کافر سره کیدی شي مالی. بل فرق دا ذکر کړی دی، وی عالم ته باچایان هم ضرورت لري. عالم ته څوک ضرورت لري؟ باچایان، ځکه چې ملک مسلې دي او غټې خبرې مخې ته راځي، نو ضرورت لري چې د عالم نه تپوس وکړي. نو عالم ته څوک ضرورت لري؟ باچایان. او مالداران دوی ته صرف ضرورت لري حاجتمن بس. او د کوم وخت پورې چې حاجت پوره شي. اوس که تا سره یو 100 روپۍ جیب کې پرتې او ته وایې چې دا خلک ما ته کیني پاسي، ته څه وایې چې دا زما یعنې د ذات عزت کوي؟ نه، دا ستا د مال عزت کوي. سبا له به سره نه وي، بیا والله کې دې په مخ هم درشي. او که جیداد د ډېرو کېدی شي جیداد د لاسه، یا زور د ډېرو دې د لاسه به د عزت کوي. خو ګوره په علم کې نه څوک دې ته ګوري چې د دې عالم سره جیداد شتي او که نه، د ده سره مال شتي او که نه، د سره زور شتي او که نه، خو دا ټول د ده عزت کوي. او د عزت داسې نه چې وختي طور د مرګه پورې، او چې څومره پې وخت تېرېږي دومره ښه قیمتي کېږي، دومره ښه عزت ډېرېږي. وی مالداره کیدی شي فقیر شي، کیدی شي څه شي؟ فقیر شي. او څنګه فقیر شي؟ یعنی سحر ماښام کې نن د شپې مالدار دی او سحر به صحیح فقیر ملنګ، یا سحر مالدار دی د شپې فقیر ملنګ. خو دا یره د عالم نشته، الا چې عالم کوتاهي وکړي. لکه ما اوس دا بس ذکر کړو چې عالم کوتاهي وکړي، نو دا یره شته چې علم به ترې لاړ شي. خو چې کوتاهي ونه کړي نو دا یره نشته چې علم به د ده نه لاړ شي. نور هم فرقونه یې صرف یو د ده ذکر کوم، یا دوه نور. یو وی د علم خوشحالي همیشه ده، او د مال خوشحالي وقتي طور ده. د علم خوشحالي همیشه ده او د مال خوشحالي وقتي طور ده. ګورئ یعنی ده اوس ته خوشحاله شوي، تا ته مثال کې پته ولګي چې یاره دې میاشتې له ما دومره وګټل، میاشت په اخره کې ته حساب وکړو، ځکه خوشحالي ده بس. او د دې خوشحالۍ دپاره به هم تا څومره قربانیانې ورکړي، څومره سختې او غمونه او تکلیفونه او ټینشنونه. نو دا وختي طور خوشحالي ده ختمیږي. هر چې د علم خوشحالي ده نو دا په دنیا کې هم ده او دا په آخرت کې هم ده. اخرنی به ذکر کو هغه ده، وی مال دعوت ورکوي انسان ته د دنیا طرف ته. مال تا کوم ځای ته رابلي؟ دنیا ته که نه، الله طرف ته یې رابلي. راشه څه طرف ته؟ د دنیا طرف ته. او علم ته رابلي د الله بندګۍ ته. فرق ته ګوره، مال دې رابلي کوم طرف ته؟ د دنیا طرف ته. علم دې رابلي د الله د بندګۍ طرف ته. دا دومره لوی فرق دی. نو ستاسو مرضي دی چې کومه لار هغه بیا خوښوئ. نو انشاءالله د سبا نه به د دورې د تفسیر د درسونو ابتدا کیږي، پای کې اصول، ضوابط، قواعد او وضاحتونه او نور چې کومې مسلې تعلق ساتي له قرآن سره. کوشش به کوو چې په اسانه طریقې سره د الله د بندگان د الله په کتاب باندې پوه کړو. دلته زموږ مقصد ګوره دا نه وي ورب الکعبه، په هغه رب مې د قسم د کم رب په لاس کې چې زما ساده، زما دا مقصد دلته نه دی چې زه تاسو ته خپل علم ښکاره کړم، یا زه دا وم چې مال عربي راځي، یا زه په فنونو کې تکړه یم، یا زه په فلاني شي کې تکړه. زه صرف دا غواړم چې ته د الله په خبرو باندې پوه شې، هغه که په هره طریقه یې. که ما ته پکې څوک کم علم وي او که ما ته پکې عالم وي، زما دې سره کار نشته. کار مې دې سره دی چې زما د رونه، زما د خویندې، زما د مشران، زما د کشران د الله په کلام باندې پوه شي او د دنیا او آخرت ښایسته شي. دقې سره زموږ کار دی. نو ځکه زه حتی الوسه کوشش کوم هر کال چې زه په یو نوي طریقې سره چې تېر شوي کال نه بدلی د خپلو وروڼو او خویندو ته پښتنو ته بیان کړم د قرآن د الله، که دوی به چېرته پوه شي او که چېرته یو غافله زړه را بیدار شي
او که چرته د الله نه یو لرې تلونکی الله ته راواپس شي او که چرته په یو ګناهونو کې لوېدلی انسان هغه د دې ګناهونو نه چېرته راوځي او که چرته چا عقیده خراب وي والله عقیده برابره کړي او که چرته څوک د رسول صلی الله علیه وسلم د تابعدارۍ نه لري چې هغه د تابعدارۍ ته راواپس شي او که څوک جاهلي که چرته الله عالم کړي دقې دپاره لېږي دا زموږ اولنی او آخرنی مقصد دی د الله بندگان د الله په کلام پوه کول د الله د رضا دپاره او چې دا خلک کامیاب شي په دنیا او په آخرت کې نو انشاءالله حتی الوسع کوشش به کوو چې دا قرآن په اسان انداز سره علم پکې او په اسانې طریقې سره بیان شي چې ګرانې مسلې او تفصیل او دا بعض علما چې کله شروع کړي که نه صرف د سورې فاتحه په 2 هفتو کې وایي او بیا پسې د سورې بقره په 1 میاشت کې وایي او بیا په آخره کې څه چلو کړي 5 سپارو کې ټوپ وایي دا واړه وایي دا اسانې دي مخکې ځئ دا واړه وایي دا نو هغه ته چې هغه میاشت په اوله کې تېره کړه د هغې څه فایده وه هېڅ فایده ونه کړه مقصد هغه که عوام دي او که خواص دي هغه په قرآن باندې پوه کول دي او زمونږ علما او استادان چې ماته قرآن ویلی دلته په هغو کې یو دی دکتور عبدالله العنقري حفظه الله سعودیانو ته عنقري وي العنقري نو د هغه سره به موږ تفسیر وینو تفسیر د امام ابن کثیر رحمه الله دلته طریقه جدایي نو کله به ما تلاوت کو کله بل قرات ته کتاب په نمبر بعضو ځایونو کې به هغه خبره وکړه نو به کله ناست او جړل وی زه تاسو ته قسم په الله خورم چې د دې جړه د لاسه چې زه د الله په کلام څومره پوه شوم دومره د بل عالم په مجلس کې نه یم پوه شوی حالانکې خبره هم نه ده کړې یعنې یو ورځ موږ دا آیت وي ما یفعل الله بعذابکم ان شکرتم وآمنتم الله ستاسو په عذاب الله ته څه فایده لري تاسو له عذاب درکړي که تاسو شکر ادا کړئ او ایمان راوړئ یاره د دې آیت سره که نه 3-4 منټه هغه جړلی دي او ټول مجلس جړلی دي او هېڅ هم ونه وي وي مخکې ځه خو څومره چې زه په دغه ورځ په دې آیت پوه شوی یم دومره زه په یو بل مجلس کې نه یم پوه شوی ځکه چې کوشش هغه دا کوو چې د ما سره چې ناست دي دوی د قرآن سره ژوند تیر کړي دا ونه کړو شیخ هغه دا هم کولی شي چې دا ما په عربۍ ژبه کې ولې راځي او دا یفعل کم دغه دی او دا بل کم دی او عذاب سو شاکر او علیم او دا هغه وضاحتونه هغه پرېښودو هغه ته هم کتی شي ځان له کتاب کې ما سره چې ته صرف د الله د دې کتاب سره وخت تېر که چې ته د ځمکې نه لاړ شي کوم طرف ته اسمانونو ته دا بعض علما سړی ځان سره په سفر باندې بوځي نو چې کله تا ته ووایي په دې باندې به اکتفا وکړو درس ختم شو ته دا خو سره پاسه ګنټه او 2 ګنټې وشوې او دا زه کوم ځای کوم ده دومره ښایسته طریقه را سټاټه کړي چې ته د ځان سره ته یې وړی زمونږ هم دغه کوشش چې دا زمونږ د وروڼو او خویندې د الله د کلام سره ژوند تېر کړي ژوند چې الله څه وایي او په دې کلام کې دی غرق آب شي ډوب شي پکې او لاړ شي دا سوچ د جنت طرف ته جهنم د رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته د الله توحید عقیده د الله سره محبت د الله رضا دغه زموږ مقصد دی نو زما به دا کوشش انشاءالله او نور خو هر څه د الله په لاس کې دي او زمونږ اراده او کوشش هغه دا دی نو انشاءالله سبا نه به شروع شو د هفتې د ورځې چوټي چې کوم عامو ورځو کې به وه هغه پکې نشته مسلسل درسونه بل دا چې روزانه اعلان ته ضرورت نشته چې درس به یو که نه به د یو کم 10 رمضانه پورې درسونه شته انشاءالله چې نو تاسو ته به ویلی کېږي چې نن درس نشته دا په دې انتظار مه اوسئ چې یاره درس به یو که نه به نه هغه وختونه معلوم دي عامو ورځو کې مونږ چې نورې دورې کړي دي نو عامو ورځو کې ماسخوتن وخي او په روژه کې بیا د ماسپښین نه بعد مازدیګر نه بعد روژه ماتي ته لږ وخت پاتې دغه ټیمه پورې نو انشاءالله په حقه طریقه به رب العالمین دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين